السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه ماهر افغان او تاسو ګورئ زموږ ا پلس کورس. ګرانو ملګرو، کوم چې موږ دغه چپټر شروع کړی د انسټالیشن، په دې کې موږ عموما کوشش کوو انسټالیشن تاسو ته مخکې موږ ټیچ کړی دی، خو په دغه چپټر کې موږ کوشش کوو هغه مشکلات او پرابلمز چې تاسو ورسره د انسټالیشن پر مهال مخامخ کېږئ هغه تاسو ته حل کړو. تاسو چې کله وینډوز او یا کوم بل اپریټینګ سیسټم په خپل کمپیوټر کې را انسټالوئ نو زیاتره وخت تاسو د ډیفرنٹ او ناشنا مشکلاتو سره مخامخ شئ. کوشش کوو چې هر یو مشکل موږ تاسو ته حل کړو او عملاً ویډیو درته وکړو، یا به کوشش موږ دا کوو چې دا مشکل خپل را جوړ کړو تر څو تاسو ته حل لاره وښایو، او یا که چېرته موږ ته عملاً ټربل شوټ راځي نو موږ به ویډیو ریکارډ کوو تر څو تاسو دغه حل باندې پوه شئ. په دغه ویډیو کې موږ په یو ډیر ناشنا او نوي پرابلم باندې خبرې کوو چې تاسو به ورسره د وینډوز انسټالیشن پر مهال فیس کیږئ. هغه دا دی کله چې ملګرو تاسو یو اس بي پلګ کوئ خپل کمپیوټر ته وینډوز کوئ، کله چې دلته دې ته راورسیږئ او ستاسو کمپیوټر هغه ډرایوونه رالوډ کړي نو تاسو باید یو ډرایو انتخاب کړئ، هغه فارمیټ کړئ چې سی ډرایو یا نیکسټ یې کوئ وینډوز پکې وکړئ. کله چې تاسو خپل سی ډرایو انتخاب کړئ فارمیټ یې کوئ نیکسټ به داسې خیره وي مخکې به نه ځي. نو دې ځای کې به تاسو ته داسې آپشن درکړي ته چې کله د شو ډیټیل باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته به دغسې یو نوټیفیکیشن درکړي. په دې کې تاسو ته وایي Windows cannot be installed to this disk. The selected disk is of the GPT partition style. دلته وایي ملګرو تاسو ته وایي تاسو چې کوم ډرایو انتخاب کړی دی سی ډرایو دا په جی پی ټي پارټیشن سټایل کې دی، نو دلته به وینډوز یوازې اوس په جی پی ټي پارټیشن سټایل کې کېږي، په ایم بی آر کې به ته البته نه کېږي. ګوره د مشکل حل ډېر سمپل دی. ستاسو د کمپیوټر چې کوم انټرنل هارډ ډیسک دی د هغې پارټیشن سټایل جی پی ټي دی، صحیح ده ګرانو ملګرو، او تا اوس یو اس بي بوټ کړی ده په ام بی آر کې، نو دته اوس دا وینډوز نه ترسره کېږي په دې څه کې. نو هر کله چې تاسو ګرانو ملګرو خپل کمپیوټر دپاره یو اس بي بوټ کوئ نو د په خاطر چې وروسته بیا مشکلاتو سره مخامخ نه شئ نو یو ځل د خپل کمپیوټر چې کوم انټرنل هارډ ډیسک دی چېرته چې تاسو وینډوز را انسټالوئ هغه یو ځل چیک کړئ چې پارټیشن سټایل یې څه شی دی. ګوره که زه دلته راشم ولیکم چې ډیسک پارټ او بیا ولیکم چې لیس ډیسک، زما چې کوم کمپیوټر کې انټرنلی هارډ ډیسک دی د پارټیشن سټایل جی پی ټي دی. صحیح ده ملګرو، په دې باندې موږ مخکې خبرې کړې چې جی پی ټي کومې ښېګڼې لري. اوس دا زما کمپیوټر چې دی دا یو ایف آی بایوس لري خو بیکورډ کمپیټیبل دی د لیګسي سره هم. نو دې کې زه وینډوز په بخښنې سره زه دې کې کوم ډیسک پارټیشن سټایل چې دی هغه زه کولی شم چې جی پی ټي هم کم او ام بی آر هم کم. دا چې اوس جی پی ټي دی د سی ام ډي کمانډ په واسطه چې کنورټ ام بی آر یا کنورټ جی پی ټي دی زه کولی شم د جی پی ټي ام بی آر ته کنورټ کړم، خو په ده کې به زما د دې هارډ ډیسک ټول ډیټا له منځه ځي. بیا ځینې سافټویر موږ سره داسې شته چې دغه په ترو زه جی پی ټي ام بی آر او ام بی آر جی پی ټي ته اړوم هغه کې ډیټا زموږ څخه نه ځي. نو تاسو چې هر کله د خپل کمپیوټر دپاره یو اس بي بوټ کوئ یا بل کوم ملګري ته یو اس بي بوټ کوئ یو ځل د هغه انټرنل هارډ ډیسک وګورئ چې د هغې پارټیشن سټایل څه شی دی. اوس د دې کمپیوټر د انټرنل هارډ ډیسک پارټیشن سټایل جی پی ټي دی، نو یو اس بي ورته په څه شي کې بوټ کا په پارټیشن سټایل به حتما جی پی ټي اوسي، نو بیا به دا مشکل تاسو نه درکوي. صحیح ده ملګرو، ګوره مشکل حل ډېر سمپل دی. د کوم ډیسک یا ډرایو چې تاسو سلیکټ کړی دی د هغې پارټیشن سټایل جی پی ټي دی او تاسو اوس یو اس بي کړی ده په ام بی آر کې، نو برای مهرباني دلته به اوس وینډوز 3 نه ترسره کېږي. نو حل لاره چې شی ملګرو، حل لاره ډېر سمپل ده. کومه یو اس بي چې تا بوټ کړی دی په ام بی آر کې هغه به تر خپل کمپیوټر نه وباسئ، انپلګ به کړي او بېرته به دا یو اس بي بوټ کړي، خو دا ځل چې یو اس بي بوټ کړي په جی پی ټي کې به بوټ کړي. نو ستا د کمپیوټر چې کوم انټرنل هارډ ډیسک دی هغه هم په جی پی ټي کې دی، یو اس بي دې ورته په جی پی ټي کې کړه، اوس به ته وینډوز ترسره کېږي، هېڅ مشکل نشته. یا بل کار وکړه، همدا خپل کمپیوټر چالان کړه او ستا کمپیوټر کې انټرنل هارډ ډیسک چې دی د پارټیشن سټایل جی پی ټي دی، نو ته مجبور یې چې دا ام بی آر ته واړئ د کمپیوټر دی چې اوس مو تاسو سی ام ډي کې وښودو. دا چې جی پی ټي ام بی آر ته اړئ د ټول هارډ ډیسک ډیټا به دې ځي، نو دا خو ډیټا به له لاسه نه ورکوو. یو اس بي خاص امپورټیبل ډیوایس صرف وینډوز مې د پکې که زه ام بی آر جی پی ټي ته چینج کړم سمپل رفس باندې نو هېڅ مشکل راته نه جوړېږي، ډیټا دې زه له لاسه ورکړم، هېڅ مشکل نشته. خو که چېرته زه غواړم د انټرنل هارډ ډیسک پارټیشن سټایل جی پی ټي نه ام بی آر ته چینج کړم نو بیا خو د سیم ډي لارې که کوم ډیټا له منځه ځي، نو بیا موږ سره ځینې ټولز اویلیبل دي، سافټویر شته چې هغه دا کار کوي بغیر د نه چې ډیټا دې له منځه لاړه شي. لکه یو ټولز دی موږ سره ایز آس پارټیشن ماسټر په نامه یو سافټویر دی، هغه دا کار کوي شي. نو آسان او ایزي سولوشن د لومړنی دی او
اوږد سولوشن دویم دی اسان او ایزی سولوشن دا دی چې تاسو د کمپیوټر انټرنل هارد ډیسک پارټیشن سټایل جی پی ټی دی نو ته مجبور یې د یو اس بي هم ورته په جی پی ټی پارټیشن سټایل کې را بوټ کی او بوټبل ورته جوړ کی یا داسې کار وکړه یو اس بي هم دی ام بي ار کې لاړ شه د خپل انټرنل هارد ډیسک ټول پارټیشن سټایل د جی پی ټی نه ام بي ار ته واړوه نو بیا به کار دا وشي چې ستا د انټرنل هارد ډیسک پارټیشن سټایل به هم ام بي ار شي یو اس بي هم الریډي په ام بي ار کې ده نو بیا به دا مشکل نه درکوي دا مشکل ملګرو کوي چې ها زه چیرته وم آی تھنک دلته وم نو دا مشکل موږ ته بالکل برعکس هم راکوي شي چې موږ ته داسې وایي Windows cannot be installed to this disk the selected disk is of the MBR partition style بیا به مکمل خبره برعکس وي بیا به داسې وي چې ستاسو چې کوم هارد ډیسک دی دا به MBR وي او تاسو به وینډوز په جی یو اس بي بم بوټ کړی په جی پی ټی کې نو بیا به سرچ په مشکل درکې بیا به داسې ته وایي چې دغه کوم ډرایو چې تاسو غواړئ وینډوز په کې دا خو ام بي ار دی او تاسو یو اس بي بوټ کړی دا په جی پی ټی کې نو تاسو بیا د براس کار باید وکړئ دا مشکل شاید ام بي ار ته درکې شاید جی پی ټی ته درکې خو مشکل ډېر زیات آسان دی ډېر پسانه حل کیږي آسان طریقه دا هم دا یو اس بي به انپلګ کی بیا به لسره بوټ کی او پارټیشن سټایل چې د نکمې غواړي هغه به اجرا کی لکه دلته موږ ته وایي چې د selected disk نه مقصد ملګرو تاسو ډرایو دی انټرنل د هارد ډیسک چې کوم دی دا جی پی ټی دی نو اس بي ورته په جی پی ټی کې بوټ کا کچیرته لیکلی وي چې د selected disk is of the MBR partition style نو بیا دا اس بي ورته بیا په MBR کې بوټ کا نو that is a simple problem دی ډېر پاسانه حل کیږي نو هله لرم چې څه به مو زده کړي وي بیا ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې به سره زموږ ملاقات وشي د خدای په امان